السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی کینګډم انیمیلیا. کینګډم انیمیلیا به ښه په تفصیل سره وایو، نو تاسو ورته غوږ کېږدئ او ځان پرې ښه صحیح پوه کړئ. له اول نه د کینګډم انیمیلیا کرکټریسټیک یعنې خصوصیت وایو چې د کینګډم انیمیلیا کې چې کوم ارګنیزم دی د هغوی څه خصوصیت دي. په هغې کې چې کوم لومړنی کرکټریسټیک دی خصوصیت دی هغه دی this kingdom includes multicellular and eukaryotic organism. په دې کینګډم کې چې څومره هم ژوندي څیزونه دي د هغوی اولنی خصوصیت دا دی چې هغه د ډېرو سیلونو نه جوړ دی، د یو سیل نه نه دي جوړ، لکه څنګه چې په پروکریات کې ارګنیزم به هغه به د یو سیل نه جوړ، خو په دې کې چې کوم ارګنیزم دی هغه ډېر ښه سیلونه رایوځای شوي دي او د دوی د باډي څه کړل ده جوړه کړې ده د یو شو. دویمه خبره دا ده چې د یوکریاټیک ارګنیزم دی، مطلب دا دی چې په دوی کې به ښه صحیح ټرو نیوکلیس موجود دی. مثال په تور دا یو سیل دی او دا د دوی په سیل کې څه دی نیوکلیس دی، د دې نیوکلیس نه غیر چاپیره ممبرین شته دی او یو ښه صحیح ټرو نیوکلیس پکې شته دی، د دغې د وجې نه دې ته ویلی کېږي یوکریاټیک. نو په دې کې چې څومره هم ژوندي څیزونه دي هغه ملټي سیلولر دي او یوکریاټیک دي. بل خصوصیت د دې دا دی چې دی آر هیټروټراپس، یعنې دې کې چې څومره هم ژوندي څیزونه دي هغه هیټروټراپس دي. هیټروټراپس هغه ارګنیزم ته ویلی کېږي چې هغه خپل خوراک په خپله نشي تیارولی، نو کین ناټ پریپیر دیر اون فود. صحیح ده، دوی خپل خوراک په خپله نشي تیارولی، لکه څنګه به چې بوټو خپل خوراک په خپله باندې تیارو په خپل جسم کې، نو دوی دغه شانتي خپل خوراک نشي تیارولی، دا به په نورو ژوندي څیزونو باندې ډیپینډنټ دي، د هغوی نه به خپل خوراک اخلي. بل خصوصیت د دوی دا دی چې دی سټور فود ان د فارم آف ګلایکوجن، دوی به خپل خوراک په خپل جسم کې سټور کوي د ګلایکوجن په فارم کې. ګلایکوجن څه شیز دی؟ دا موږ سره یو کاربوهایډریټ دی. څه دی؟ کاربوهایډریټس. موږ د کاربوهایډریټس چې کله لیکچر ریکارډ کوو په هغې کې ښه په تفصیل سره په دې باندې خبرې چې دی کړي دي چې کله اضافي خوراک شي نو هغه اضافي خوراک زموږ په جسم کې بیا سټور کېږي د ګلایکوجن په فارم کې. په کوم ځای کې؟ نو هغه موږ په هغه لیکچر کې ویل دي، که چا نه یې کتلی نو مهرباني وکړئ هغه لیکچر وګورئ. in these organism سیلوال از لیک، په دې ارګنیزم کې به چې کوم سیلوال دی هغه به څه لیک وي، مطلب موجود به نه وي. مثال په طور باندې دا د پلانټ یو څه دی سیل دی، دې کې بالکل یو اوټر کور و چې هغې ته به وي سیلوال، د پلانټ خبره کوم، صحیح ده، کینګډم پلانټ دی. خو په کوم کینګډم انیمیلیا کې چې ارګنیزم دی نو په دوی کې به دا سیلوال موجود نه وي، په دوی کې چې کوم اوټر ممبرین دی هغه به سیلوال وي، دغه سیل ممبرین به وي. صحیح ده. This kingdom divided into two groups. دا کینګډم چې کوم دی دې کې د ژوندي څیزونه ډېر ښه دي، بلها ارګنیزم دی، نو هغه بیا موږ دوه ګروپونو ته تقسیم کړل، یو ته ویلی کېږي ورټیبریټ، بل ته ورته ویلی کېږي انورټیبریټ. اوس ورټیبریټ هغه ژوندو څیزونو ته ویلی کېږي چې هغوی کې د ملا تیر یعنې د ملا اډوکې یي، او انورټیبریټ هغې ته ویلی کېږي چې هغې کې د ملا اډوکې نه وي. اوس چې مثالونه موږ ووینو تاسو به پرې ښه صحیح پوه شئ. د دوی مثالونه څه دي؟ میملز دي. میملز هغه ژوندي څیزونو ته ویلی کېږي چې هغه بچي راوړي او خپلو بچو له پی ورکوي، د دې نور هم څه خصوصیت شته دی. برډز مرغۍ دي، فیش مایان دي، ارت وام دی، چنجي شو، سټار فیش شو، انسیکټ حشرات وغیره چې څومره هم دي دا په دې کینګډم کې موږ سره راځي. تر نن ورځې پورې دغه لیکچر چې دی پوره دی. که ویډیو مو خوښ شوي نو چینل ورسره څه کوئ سبسکرایب کړئ. ډېره ډېره مننه.